د خساله نړۍ د اونیز خبرونه کې نن لاسیمه او نړۍ بلا بل ریپورتونه او مطالب لرو پایله هم ل امریکا کو امریکا کې د ډونالد ترامپ ولس مشرۍ ل پایله اوس یو ونې پوره شو د دوشنبه پورې د امریکا د آرام سمندر د دوه غړو شراکت ل تړونه وېست چې ټي ټي پی بولي د د آسیا آرام سمندر سیمه هوادونو سوداګریز تړون دی د حیرانون کې نو د لوړاندې پرګن هواد دي آزاد سوداګری نیوکه کولې اوس په دې اړه هم خبرې کې شي چین خای د تړون کې د امریکا ځای ونیسي ولسمشر ترامپ وايي غواړي له هر هواد سره بیل سوداګریز تړون ولري د دې هم غواړي چې له مکسیکو او کانادا سره د شمالي امریکا د آزاد سوداګری د تړون په حق له هم سره خبرې وکړي دا تړون په 1994 کال کې د امریکا، کاناډا او مکسیکو ترمنځ لاسلیک او پله شو. هر کال د مکسیکو او امریکا ترمنځ د 502 میلیارد ډالرو دوړخي سوداګري کې د مکسیکو شاوخوا 80% صادرات امریکا ته ورزي. ولسمشر ترامپ د پنځشنبه په ورځ په دې اړه داسې وویل: I will not allow the taxpayers زبا هیڅ کله د دې اجازه ورنکړم چې یو امریکایي او یا هم مالیه ورکوونکې په دې نیمګړی تړون کې ونډه واخلي د دې پر ځای د شمالي امریکا د سوداګرۍ تړون باید ډیر کلونه په خوا منل شوی وي خو ټول سیاستوال په نورو خبرو بوختو د ولسمشر ترامپ د خبرو ته په خبرګون کې د چهارشنبه په ورځ د نیویارک وال سټریټ د ونډو بازار یو نوې ریکارډ درلود او د داو جونز صنعتي برخه د لومړي ځل لپاره له 0 نمبر ول وړه شو او لدی هیلو سره چې د ولسمشر ترامپ تګلارې به د امریکا اقتصاد ته وده ورکړي اس ان پی 500 او ناسډاک هم له 9 نمبر برخه منو خو دا ټول پرمختګونه هغه مهال آرام شول چې د ډونالد ترامپ وایند ویل ولسمشر بل مکسیکو په ورتلونکو وارداتو 40% مالیه لوړوي چې پیسې د دوه هیوادونو ترمنځ د دیوال پر جوړولو ولګوي خو امریکا کې د مکسیکو په خوانی سفیر ارټورو ساروکان بیا وایي د بلتون لالار نه چې دای وایي دواله ګوندې هیوادونه په ګډه لوی کارونه کولای شي د چې له بي بي سي سره خبرې کولې ویل د دوه هیوادونو ترمنځ د ورځنۍ دوالخیز سوداګرۍ ارزښت 30 میلیون ډالر ترسي او دا اړیکې باید همداسې روان وي Absolutely these two countries بالکل دا دواړه هیوادونه سره تړلي دي او مجبور دي چې یو ځای بریالي شي د یو ناکامېدل د بل ناکامېدل دي موږ هر ورځ له یو بل سره 1.1 میلیارد ډالر سوداګري کوو تر 15 میلیونه مکسیکویان په امریکا کې اوسېږي او 1.2 میلیونه امریکایان مکسیکو کې دي نو دا مهمه ده چې دا دواړه هیواد هغه څه چې موږ له تیرو 60 کلونو راهیسې کوو روان وساتي غرکیږي به نه خو ډېر اغېز به پرې ولري د امریکا پر اقتصاد به یې هم اغېز پرېوځي په یاد مووی چې د امریکا 6 میلیونه دندې مخامخ له مکسیکو سره پر سوداګرۍ تړلې دي نو هغه ولسمشر چې په امریکا کې خلکو ته د دندو په جوړولو یواک واخیست ک نفټا له منځه یوسي نو 6 میلیونه امریکایي دندې به ورسره له منځه لاړې شي امریکا کې د مکسیکو په خوانی سفیر ارټورو ساروکان وو د برېټانیا لومړی وزیر تریزا می او د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان نن قره کې د خبرو پر مهال د 125 میلیون ډالرو په ارزښت د دفاع تړون لاسلیک کړی دی دغه تړون لمخې چې د ترکیه جنگي الوتکو ته به پرمختګ ورکول کی کله چې برېټانیا له اروپایي ټولنې وته ته چمتو کی خی 200 میلیارد ډالریزو تړونونو ته لار هواره کړی مېرمن می تیر جولای له ناکامې کودتا ورسته د خپل ماتړ ژمنه کړې خو بشري حقوقو ته پدرنوي د ترکیه پر داندې هم ټینګار کړی دی ورزو افغانستان ته افغان حکومت ویلي دغه هیواد کې د پولیو یا ګوزان ناروغي کنټرول کړي یا دغه ناروغي کنټرول کړي او ډیر ژر به لمنځه یوسي په دې اړه نور جزئیات یا مثلا نور تفصیل که غواړي وایوري د بي بي سي په پښتو مخامنه راډیو خبرونه کې اوریدل شي چې نن پکې سپین تنای در سره ملګری دی دغه خبرونه زمونږ د هر مقام د کابل پر وخت د اونی مو او د غرض د پېښور پر اتو بجو پیلي نو هله ده هرمونی شي وایوري امریکا کې د مکسیکو په خوانی سفیر خبرې خو موارد ورزوس بیرته افغانستان کې تمیږي چې د برېښنا شرکت د سبان د 55 میلیون ډالرو په ارزښت د لوګر پکتیا او خوست ولایتونو لپاره د برېښنا تړونونه لاسلیک کړي چې په دې سره به لسګونه زره وګړي له برېښنا برخمن شي افغانستان اوس مهال 80% برېښنا له بهر واردوي او 40% بیا په کور دننه تولیدي کابل کې اری احمد زئی د برېښنا شرکت د خبرنیزو چارو له مشر ښاغلي وحید الله توحیدی سره برېښنا ته د لاسرسي په اړه خبرې کړې دي په ټول افغانستان کې حدودا 1,250,000 څه کم او ډیر
مشترک لرو چې یوازې په کابل کې 1500 زره مشترک کیږي او په ولایتو کې پرته د نورستان څخه او پرته د پکتیکا څخه نور ټول ولایت کې موږ برېښنا لرو په مرکزونو کې دا برېښنا البته یو سي وارداتي برېښنا ده یو سي خپل د تولید د افغانستان دی او بل سي هم د ډیزل برېښنا د نوې تړون لمخې 1500 مشترک په جنوب شرقي سیمو کې ل برېښنا برخمن شي دا برېښنا له کومو لارو تامینېږي دا برېښنا د ترکمنستان څخه در واردېدونکې برېښنا یو برخه ده چې 500 کیلو ولټ لاین دی چې 1000 میگا واټ برېښنا افغانستان ته واردوي د دغه د برېښنا د وصل سره به د 2013 په اخیری ربع کې تقریبا 2.3 میلیون کورنۍ نوې برېښنا سره به ونخلو شي او کله چې د ولایت وایم تقریبا 14 ولایت او 2.3 سرور غټه ولسوالۍ به دې سره ونخلو شي همدارس دغه برېښنا به کابل کې سل په سل کې چې اوس کابل کې 15 اصل نه برېښنا لرو د ولسوالۍ سره د بده برېښنا څخه برخمن شي په سلیش ساته توګه همدارس د مرکزی ولایت لکه بامیان دایکندي همدارنګ پنشیر د نجراب او غوربن لوی ولسوالۍ د پروان ځینې کورنۍ کابل میدان وردک غزنی زابل کندهار لوګر خوست او پکتیا او پکتیکا کې بد برېښنا البته ویشل شي کدار ته وایي چې عملی کار کله پیلېږي او د هغه سیمو خلک له برېښنا نه څه وخت ګټه پورته کولای شي عملی کار اعتبار د نن نه پیل شو د توزیعي شبکې یعنی لاین یا ترانسمیشن لاین دا ته پکتیا تر خوست پورې رسیدلی غټ پای غټ لاینونه ټول رسیدلې دي تر خوصه پورې تکمیل شوې دي کاري اوس توزیعي شبکه ده یعنی شبکې جوړېږي چې کلیو باندې خر ته موږ برېښنا ورکو د افغانستان د برېښنا شرکت خبرندوی چارو مشر وحید الله توحیدی و چې لاری احمد زئی سره خبرې کولې د اقتصاد نننۍ خبرونه کې مو داونی هم دومره لرل